ګرانو لیدونکو، بیا هم ستړي مشي. هغه ټکي چې رښتیا هم سړی کولای شي امیدوار شي پر دې چې ګویا د صلح خبرې نتیجه ورکوي، په مسکو په ناسته کې کوم غازی تاسو نه لرو؟ هغه ټکي چې موږ ته امیدواري راکوي هغه دا و چې هغه څوک چې په افغانستان کې همیش د جګړې اور ته پکې وه، هغه کسان چې افغانستان کې جګړه شروع کړې وه او د افغاني ارزښتونو په مخالفت کې د خپل شخصي ګټو لپاره کار کوه، هغوی نن د یو میز تر شا کېناست، د ورورۍ په فضا کې، د اخوت په فضا کې، د افغاني عناناتو د درنوي په فضا کې، یو بل ته د ورورۍ لاس ورکړه، غېږه ورته ورکړه، دواړو غونډه ژمنه وکړه. زما خو چې څومره د دوی خبرو واورېدې، په غونډو کې مې صداقت راته ښکارېده، یوه ژمنتیا او تعهد راته ښکارېده چې دوی واقعا څومره غواړي، دوی واقعا غونډه اړخونه. یو مشترک ټکی چې و هغه دا و چې مخکې تاسو هم ورته اشاره وکړه چې یعنی هر یو له دغو کسانو څخه چې په غونډه کې ګډونوال و، د دوی احساس دا و چې نور له جنگ نه او جګړې نه ستړي دي. حتی د محقق خبرې ګوره، یو د ټوکې تر حده پورې ولې ډېر زیات مسایل پکې نغښتي و چې ګویا بریتونه د دې لپاره سکه راکته کړه چې جنګ ونه شي، که نه؟ یعنې اوس طرفین له هر هغه حالت څخه چې پرون پرې ټینګار کوه، نن پرې ټینګار نه کوي، تېرېدای شي د دې لپاره سکه چې صلح ته پرې موږ ورسېږو. تاسو فکر نه کوئ چې رښتیا هم دغه مسله مشترکه وه چې هم طالب او هم دغه لوري چې پرون یې رښتیا هم څلور پنځه کاله سره وجنګېدله، او یو ډول سړی ویلی شي چې دوی سبب شو چې د مهارت وړانګوي، نو نن له جګړې ستړي ښکاري. جبرائیل صاحب، دا هم مهم ټکی و، خو نور مهم ټکی هم پکې و. د دواړو په خبرو کې ګټ ټکی ډېر ښکارېده، مثلا دا چې دواړه د جګړې د واقع ستړي دي، دا مهم ټکی و. دا چې دواړو اړخونو ټینګار کوو چې د بهرنیو ځواکونو شتون زموږ په درد دوا نه خوري، ټول په دې باندې ټینګار کوو چې بهرني ځواکونه دا واقع موږ د پر په درد نه خوري، زموږ په کار نه دي. دریم ګټ ټکی دا و چې ټول اړخونو په دې نظر موافق چې په افغانستان کې د نظام تغییر نه، په نظام کې تغییر ضرور ده، په نظام کې، په سیستم کې تغییرات ضرور دي، خو د نظام د منځه وړل نه، د نظام سره ټکر نه. تاسو پنځه ورځې وړاندې یو ویډیو چې په قطر کې د طالبانو مشر عباس صدیقی ته منسوبه وه چې ګویا د ویلو دي چې اردو موږ د منځه وړو، خو تاسو په دې پرونی ناسته کې د خبرې واورېدې کنه؟ په ما سره شته په دې د خبرنګار په جواب کې په ډېر صراحت سره وویل چې موږ د اردو د منځه نه وړو، موږ په اردو کې اصلاحات غواړو، تغییرات پکې غواړو، جوړو یې، اما د منځه نه وړو. او دا خبره مو کړه چې موږ د افغانستان اړتیا ته په پام سره اردو غواړو. دا خبره مو کړه چې دا پرېږدو چې موږ اردو د منځه نه وړو. حتی د ویل چې موږ امریکایانو سره په ناستو کې دا خبره امریکایانو ته کړې ده چې که تاسو افغانستان ووځئ خو ټانګونه به مو نه وړئ، تیاری به نه وړئ، نور نظامي وسایط به نه وړئ، همدغه اردو ته وسپارئ. همدا اردو چې په افغانستان کې حاکمه ده، یسنیزي ونه وه چې موږ امریکایانو ته چې د هر څه امکانات دغه دې اردو ته وسپاري. دا د افغانانو لپاره یوه ښه خبره وه، خو زیره وه چې په افغانستان کې دننه په ځینې مدني ټولنو کې دا ګنګوسې وه چې ګویا طالبان د اردو د منځه وړلو لپاره خبرې کړې وه. ګنګوسې نه دا خبرې کړې وه، که نه چې داسې ویل چې بهرنیان چې وځي، امریکایان چې وځي، د دوی معاشونه امریکایان ورکوي، نو دا به خپله ړنګېږي او دا د منلو وړ نه دي. دا خبرې یې کړې وه، دا چې اوس یې تصریح کړه دا علاحده خبر وه. خیر، که خبره مې کړې وه، که نه زه نه غواړم چې هغې موضوع باندې ډېر بحث وکړم، خو که دا خبرې هم کړې وي چې د دې اردو ماشونه امریکایان ورکوي، چې امریکایان ووځي په دې ماش قطر شي، چې ماش قطر شي خو طبیعي خبره ده. افغان حکومت سره دا وړتیا چیرې ده چې د درې لکه پنځوس زرو اردو نه پوهېږمه، د دوه لکه شاوخوا د پولیسو او دومره د امنیت د کسانو معاشات ورکړي. دا یو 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 طبیعي پدیده ده د امریکایي نیوتو سره، که چیرې د دې موضوع غم موند خوړل نشي، بودیجه په دندې شو ورته، یا امریکایان په همدې قانون نشي چې د تاسو نیوتو نه وروسته به هم د اردو سره دا
دغه مرسته تاسو روان وي قاضي صاحب جلب مثلا دغه د دې تورته دغه ډول اساسي خبرې کنه چې خلکو خبرګون پیرا پرل کیږي او یا هم اغلوري چې کمین کې ورته ناستي چې د خبرې ثبوتاش کی دوی ته باید تبرګی لاسته پیدا کیږي طرفین باید دغه مهمو مسایل ته واقعا هم په دغه اساس پړاو کې ډیر زیات متوجي اوسي چې دغه ډول یا دې تورته نور هغه اساس مسایل له تفسیری ډډه وکړي باید کنه مثلا په غونډه کې هم پرونی غونډه کې ځینی مسایل اشاره شو چې حکومت ک استاد انرالیګ په دې معنا چې دوی واغ غوړي چې وغځوي او څنګه دا په خپل یو ډول د خبرو هغه جوهریت لمنځه وړای شي کنه ته ډیر هدا پوری ستاسو وړاندیز او یا ستاسو تحلیل سره چې ګویا په دغه اساس شرایطو کې پر کومو مواردو چې اساسیتونه راپروي آیا ضروري دي چې په تمنګ اشاره وکړو یو اړ کلر ته بوو او ځای ان شاء الله راشو مهرباني سړی مشي السلام علیکم سلام به شما با مهمان محترم و شنوندگان تلویزیون محترم شما علیکم السلام خوش آمدین برادر برادر محترم چند سوال داشتم از این مهمان محترم خب ببخشید اسم مبارک هستیم افغان هستیم مدنی خاک هستیم و تمام اقوام افغانستان ساکن کشور از ما برادر و ما از این برادر سوال دارم اولی که آیا این نظام فعلی از آزادی و استقلال سیاسی کاملا به اینها رسن یعنی یک دوم همه امریکایی ها که در طول 18 سال 19 سال در افغانستان آمدن تماما منافع ملی اتشان ملی کشور ما را پایمال کردن بالای تاسیسات نظامی و عامل منفیه بالای اماکن مقدسه بمباردمان کرد آیا اشرف غنی جواب زیر داد جز از تاسف سیوم فرضاً داعش در طرف سمت شمال قوتهای افغانهای ما و یا نظام فعلی بالای از او چند این بار حمله کرد نتانستان اون را از بین برد طالب از بین بردشان و او داعشی که فرض مثال در داخل افغانستان آمده بینند که با طرف خود امریکایی سپورت می شود اونا را می ماند تا وقتی که در افغانستان یه مزله باشه جنگ باشه ما از این برادر تو سوال دارم که فرزن مثل که دایش ها در افغانستان آمد و این دایش تربیه شده که جاسوسشان در داخل افغانستان هم هستن اونا سپورتشان میکنن از طرف ایران در حدود 70-80 هزار نفر به نام فاطمین به نام جان بازا اونها در سوریه و عراق جنگیدن آیا او 70-80 هزار نفر یک درد سر به کمان به افغانستان جور نبشه و ما میرم از این صلح از این نقطه و در این وقتی حساس باید استفاده شوه و همین طالب است که روی هر چی را گرفته و خدا ترس دالف نباشه در روزی صبح دیگر روز دیگر روز داخل افغانستان میشه درد سر به کمان میشه ما از این برادر سوال دارم که فرض مثال که امروز رفتن در روسیه اونها صحبت میکنن خب افغانای ما هستن نه از بیگانه هستن که از دیگر طرف آمده باشن یا از کشور دیگر آمده باشن که اونجا صحبت میکنن و اشرف غنی اینجا صحبت میکنه که ما این به رسمیت نمیشناسم و این خودسرانه رفته پس این خودسرانه رفته خیلی قبلش خودسرانه رفته بودن او را خیلی کی میگن که از کنام ملت کنام جبگه کنام شورا شما با همراه و از او صحبت کردین او روان کردین از او چی ما دستاوردی داشتیم تشکر تشکر قیسه پختنم واخست لدی و بایسور نو رومه خو دې واجان سره بدی کوم افق ما چې دا خو دې نمر په سر روخان حقیقت ده خدای چې فرته مو ضرور پوشي ای یو حقیقت انکار نه پدې رس کې کې شوار ما متاسف نه مستقیل نه است هیڅ شک وجود نه در کې اختیار به دفتې حکومت ما نه است در هم ارسه متکی به بیگانگان است و یو موقت است کې افغانستان که امریکا فجایر که در افغانستان انجام میده متاسفانه رئیس جمهور کنونی ما سرش سکوت اختیار میکنه یا به سکوت خود به تمام جنایات و بمبردمان های امریکا واقعی صحت میگذاره دی شک نیست و ما یه رو بدی طرف کنیم که داعش یک پدیده افغانی نیست و چقدر که ما از مردم میشنویم در ننګرهار و دیگه ولایت کشور اونا مردم دقه میگن که وقتی که بین طالبا و داعش جنگ صورت گرفته هواپیماها آمده طالبان بمبارد کرده و داعش نجات داده ما در درده به جوزجان دیدیم وقتی که طالبا
داعش محاصره کردن خیلی از نورهایش از بین بردن و قرار بری بودی که همهش نیاد ازگیر شد و کشته شد زمین حکومت و زمین نظام یا از امریکایی ها و حکومت هواپیما ها رفت و اونا رو نجات داد و دو نیم ساعتش آوردن در حالی که امی حکومت امی وزارت دفاع امی امریکایی با زخمیای اردوی خود که متاسفانه پانزده روز شانزده روز در ولایت دوردست کشور زخمی افتاده می باشند دست و پاشان قطع میشه اینا به اونا تیاره روانه میکنن و به اونا یک تانک روانه میکنن به خاطر نجات داعش از این طرف هواپیما روانه میکنن تمامش متاسفانه واقعیت تنها کشور ماست و ما با دمی همه نگران ها به برادر ما هم نواستم یا او برای لیکر دو تا با ما بر یوزه به انشالله رو گرزو محمد گل برور للوگر سخنون سرف لیکر که در میرابانی ستوری ماشه او بخنگوار دوبای نه بله السلام علیکم و علیکم السلام رو السلام علیکم میرابانی الو میرابانی گران از تاسو لیک اشته مون سره بس زه علاج خوشاله کن زه خو خپله د سیوان زه دی مسکاو سی کومه غونډه زه د صلح مبارکی دا خو یو لسی غونډه ده او دا سی غونډه کول د افغانستان د ولس لپاره د افغانستان د استقلال ازادي خپلواکي لپاره ډیر سترې ګټه رسوي ځکه ګورم مګو تاسو وینو دا ټول اسګاله د مګو تاسو وطن اشغال ده او د مګو تاسو ولسی خلکو باندې کورونه باندې امریکایان بمباری کوي کورو ته ورننوځي او ښځې واړه ماشومان سپینګیري دا له کورو راباسي اعلانونه ورته کوي یا له هغه نه وروسته یې په واورو کې په پښو لوسو باندې دروي او اخطارونه ورکوي چې که چېرته راونوتئ مس د تاسو کور بمباریږي نو دغه لپاره د دغه بدمرغیو لپاره باید دا د افغانستان ولس یو داسې سلخیز اقدام وکړي چې د دغه بمباریو او له دغه مشکلاتو او له دغه یرغله د افغانستان د مظلوم ولس د اتلس کاله کړېږي ځورېږي بندیانېږي په قسم قسم هغه باندې ځورول کېږي او د دې غم وخوړه شي نو زه دا وایم چې دا خو بالکل خفیات راته دا وایم چې دا خو ډېر صحیح کار ده او دا د افغانستان په ګټه باندې کار ده هغه د هغه څوک چې هغه صلح نه کوي یا صلحې ته غاړه نه ږدي ډېر مخکې دا چې کارونه شوي دي صلحې ته یې غاړه نه ده ایښودلې په اخر بیا دې ته مجبوره شوي دي مخامخ ډیر زیات مننه کوم دا چې ښه ګټې ډېرې دي نو دقیقا چې د دغو ډول ناستو ګټې به دا وي چې بالاخره بین الافغاني خبرو ته زمینه برابره شي خو اصلي اندېښنه دا ده قاضي صاحب حکومت وایي چې د صلحې کلي په کابل کې ده ځکه ده چې مونږ یعنی افغان حکومت با تدبیره عاقلانه او پر میکانیزم او پر سیستم او پر یو طرح ولاړ صلح غواړو چې زیانونه نشته اوایي چې انتقاد مشخصا پر خلیل ذات و چې زه په شاګردانو کې هم نشمیرم کنه او د دې ترڅنګ بیا تر ډیره حده پورې دا ویل چې یو وړه علاقه غواړي چې د افغانستان د لوی ملت په سرنوشت باندې یو ډول لوبه وکړي دا اړخ تا ته دغه ډول د لوبې ښکاري بل اړخ نو بیا هغه سیاسون یا هغه مطرح څیرې دي چې که وی منو که وی نه منو د همدغه اتلس کلنې تجربه شوې څیرې دي ښې یا بدې دوی لاړه له طالبانو سره اداره زمینه برابره کړه او د خبرو اترو لپاره سکی هر اړخیز بحث وکړه له بل اړخ نه افغان حکومت سره طالب نه کینی او افغان حکومت وایي چې تر ټولو خطر هضما ده امریکا پر خپل طرح او پر خپل میکانیزمونو باندې ټینګار کوي طالب بیا افغان حکومت نه مني او هیڅ ځله امریکای سره ستونزه حل کوم او افغانانو سره کینم که سیاسون وسی که د عذاب مسله وسی که عام افغانان وسی نو دلته ملت په یو ډول سردرګمۍ کې گیر ده اوس د یو عام افغان په توګه د یو ژورنالیست په توګه نه د یو عام افغان په توګه په ټولو لورو باندې زما شاکه
له طالبان نیولې تر سیاسونو پورې له حکومت نه نیولې تر امریکای پورې او له منځګړي پاکستان نه نیولې تر روسیې او ته چین او ته ایران او ته نور او ته نور پورې بیا څنګه په دغه ډول فضا کې مونږ باور وشو کولای او مونږ پر دې باندې یقین وکړو چې رښتیا هم د هر څه د افغانانو د دغه وګدې او تپل شوی جګړې د منځوړلو لپاره سکه د هڅې دي تاسو دې باور یاست ګورې د برازیل د افغانستان غمیزه وکن دردون کده او وکن په افغانانو باندې سر ګرځول نه ده خو مایوسی هم په کار نه ده مایوسی کې به هم نه د حکومت دغه موقف چې غواړي هر څه د دوی په نظارت کې د دوی په مشرۍ باندې تر سره شي زما په باور باندې اوس د خبرو وخت تیر شوی دی حکومت په خبرو کې ټکر ده د حکومت خبرې د سوم خبرې نه دي د تفهم خبرې نه دي د سرتنبګي خبرې دي او هغه څه خبرې دي چې تانب نه هم غواړي چې راشي تصمیم شي په دغه کابو کې ژوند وکړي او د دې غټ نیکور سره دا وکړي چې وژني به نه او تانب په دې باور او موقف کې چې د افغانستان نوې فیصل جغرافي د ما سره د تخصصه کې چې هغه څه چې ستا حمایت کوي هغه ته ممت ورکړه دغه مت په خالص پښتنه راولړیږي له تا سره نه کینم چې ځکه او یا سره نه خبر از ما پلاس کده خله امریکا سره کینم چې دغه هم دیتا او دلغه یو ځای او یا سره نه خبر ما د سکه خسته یو مسله دوی به تاسو فکر نه کوي چې لومړنی کس چې و طالبانو ته تر ټولو خولان دي زونه او پیشنهادونه ورکړه د لومړي ځل لپاره یعنی رسنیس شو هغه آیا فکر نه کوي چې دا ولس مشر و د لومړي ځل لپاره سکه ویل چې طالبان استاد خبرو اترو لپاره سکه زپر دی باندې فکر کولای شم چې بهرانيان باید ووسی د لومړي ځل لپاره سکه د بهرانيان د وتاک خبره یاد کړه د خبرو د ډیالوګ لپاره سکه د لومړي ځل لپاره سکه ورته ویل چې اساسي قانون درته بدلولای شم تعدیلولای شم راځي چې سره کینو او خېخه باندې بدو کړو د لومړي ځل لپاره سکه ویل چې طالب تم مسلح وسلوال زدی دی سیاسی و مخالف په توګه منلای شم او ډیالوګ در سره کولای شم اوس د خولاندیزونه کنه د اشرف غنی لخلی پر طالب باندې بد لګیږي یعنی حکومت لخلی په طالب باندې بد لګیږي خو همدغه وړاندیزونه د امریکای او د سیاسونو لوري پر طالب باندې بد نه لګیږي تر شای څه کېدلی شي اساسي وجداد چې په افغانستان کې د بحران اساسي منبع یا اساسي عمد دا د بهرنۍ ځواکونو شتون ده او په دې باندې امریکایانو پوهیږي په دې حکومت پوهیږي په تانه پوهیږي چې دې حکومت سره د امریکایانو د ویستو اختیار نشته دا اشرف غني امریکایان په ځای کې شل کسه بدوش کسه بېګناه انسانان مړه کې ماشومان په کتاب د هلمند کې وکړه ته وکړه چې ډمبې شپږ کسه ماشومان دې تاثر شي ځان کړه بیا سبا دغه په جنازه بیا بمبار وکړه دې اشرف غني څه وکړه کوم احتجاج وکړه کوم د امریکا سفیر وغوښته کوم تقبیه وکړه کوم څه شی وغندم اخ په دې پیګه چې د دې څه توان نشته ده یا سړی به دا عمر خبرو کې چې د دې په وس کې وي یعنی طالبانو په دې اړه غبرګون ښودلای دی یعنی د ملت ننګه یې کړی ده چې امریکا ته دا کار مکوه کنه ګوري زه غواړم د خبرو د تاریخونه کوم د طالبانو په کاراتو ده د ملت اړخ نیونه ده هر چیرې د دوی دا بیگونه به مرونه غندنه دي دوی خبر پانه موجود دي اوس اجازه راکې دا خبر دروخانه کوم رزم دي نور دا د سند د حکومت د حکومت اوس په تجرید کې واقع ده پنځه کې واقع ده د دې حکومت حامیان د دې حکومت د سیاست مداران چې اوس په مسکو کې دي دوی خو د انتظار دي چې اشرف غني زبته انتظار کوم چې پر ته په خود باندې راشو بیا د سومه د پر پښنه د وکړي وخت ریږي چانس ریږي دا نه ته چې ارغم نه ده اوس طالب د ملت ننګل امریکای څخه کړی ده او د امریکای دغه کړنې غندلې دي چې هغه د عامه اصلاح د قندریانو خبره د مور شو دی شي ولې خپلې بیا په لزګونو او په سلګونو افغانان بیگونه وجلې په ځان مرګو بریدونو کې په چاو دیدونکو پیښو کې زه د احمد نه پرېږدم چې افغان دی وژني ولې زه خپل وژنم بیا برعت ورکوم ځان ته دا بیا په څه معنی ګوري دا دوه خبرې سره جدا جدا دي رمبه خو دې کې شک نشته چې ته نه باندې په مسم ډیر بګونه ته نه وژن شو دې کې شک نشته ده موږ دا کار غندو او په پکراتو کراتو په ته نه باندې باندې غړه ده چې دا تاسو ته وند کی دا وطن خو پرې ده عام افغان تاسو ته وند کی
خو د د هیواد په هیواد کې د بهرني ځواکونو شتون د جنگ اسباب دې ټکی برابر کړی ده. اوس کتنه بو کې د ما په بمبار کې یا د بمبار کې خو نه او کې د ما په زمر کې برید کې یا د ما په مند کې بېګونه افغان ژوند کېږي، خو هغه به درته ووایي چې د جنگ باندې خو تا برابر کړی درته امریکا خو تارته راوستي دي، د ما په وطن کې خو پردي تارته حاکمان کړي دي، ته دا وباسه که بیا ما د ما په برید کې بېګونه انسان ووژم شو بیا زه مجرم بیا محاکمه کړم. خو کله چې دوی ووځي نو بیا به نو د افغان ځواکونو له لورې هم بمبارد نه وي، د امریکایانو له لورې به هم بمبارد نه وي، بیا به د طالب له لورې هم چاودنه نه وي. اصلی خبر هم دغه ده کنه چې جګړه ده، جګړې کې خدا څه شته؟ ولې د بیګونه افراد وژل بیا دواړو لورو ته هر لوري ته بیا دا اجازه نه ورکي؟ اوس مثلا د روسي پیکه چې کوم موټر بم و نو طالب بیا استدلال او منطق دا و چې دلته خو ډیری عام افغانان په کې وژل شو، نو دوی ویلي چې پخوا هم د اعلامیه خبره کړې و چې له ټولو ملکي افغانانو څخه غواړو چې د نظامی او دولتي تاسیساتو خوا کې د ژوند نه کوي. آیا قاضی صاحب دا منطق رښتیا هم د افغان په توګه نو بس ما او ته به چیرته ژوند وکړو چې هلته یا دولتي تاسیسات نه اوسي یا نظامي تاسیسات نه اوسي؟ ګور افغانان د بده مرغه عام افغانان بجرګن یرغمن دي، د افغانان اقتصاد دومره ښه نه ده چې دوی د اډو خوا د کورونه پرېږدي په ښار کې د ځان ته یا په داسې مسؤول ځای کې د ځان ته کورونه جوړ کړي. بیا نظامي اډې خو اکثره په ښار کې دي، اطراف د طالبانو سره ده، په ښار کې امریکایانو یو حکومت په زور اډې جوړې کړي دي. دوی د چا زه باور یم چې د قاطع اکثریت افغانانو د پردو نه ده چې په ښار کې د بهرنیانو اډې وي، د بهرنیو کمپونه دي وي، دوی په ژوندو کې دوی پوهېږي چې دا د دوی پر بدرر ده، خو په هغه دوی په امریکایانو زور رسېږي، د دوی په زور رسېږي، دوی سرویس چې دا کار مه کوئ. نو بناء زه پوهېږم چې دې کې بېګناه انسانان وژل کېږي او د بېګناه انسان وژنه په هېڅ ترتیب د توجه وړ نه ده. اوس یو مشترک ټکی که نه، یو مشترک ټکی چې منځ ته راغلی، حکومت غواړي وایي چې په څرګنده یې ویلې چې د یوې ورځې لپاره څخه هم یو بهرنی سرتیری له ټوپک سره د هیڅ افغان د زغملو وړ نه ده. ولسمشر په دې وروستۍ د ځوانانو په غونډه کې دا خبره وکړه. طالب د همدغې شرط د تأمین او یا هم د ترسره کېدو لپاره څخه مبارزه کوي، تر ټولو لومړنی او دروند شرط همدغه ده چې باید بهرنیان له افغانستان څخه ووځي. سیاسون چې کله له طالبانو سره کېناستل د دوی غوښتنه هم همدغه وه چې کله چې صلح راشي د یوه بهرني حضور دلته د هیڅ افغان لپاره څخه د منلو نه ده. عام افغانان هم د بهرنیانو حضور دلته نه مني. اوس مشترک ټکی دلته هم دي، یا له بل اړخ نه سړی وایي چې د امریکا فیصله او حضور هم پر دې باندې راغلی ده چې موږ د ذاتي دغه نه ګټونکي جګړه باید ختمه کړو او خپل بهرني زر خپل امریکایي سرتیري له افغانستان څخه وباسو. اوس مشترک ټکی همدغه ده، که دغه مشترک ټکی د سیاسونو له ادرس نه، د طالب له ادرس نه، د حکومت له ادرس نه او د عام افغان له ادرس نه یو ځای پر امریکا باندې وشي، تاسو فکر نه کوئ چې وزن به ډیر وي، امریکا به زر دیر ته اړ کړي چې له افغانستان څخه ووځي؟ جبران ته دغه مشترک مستطیم چې یو اړخ سیاستمداران، یو اړخ سیاستمداران عام افغانان، یو اړخ طالبان عام افغانان، یو اړخ امریکا، یو اړخ حکومت، دغه مستطیم دغه یو اړخ چې هغه حکومت ده دغه مستطیم مسنس کوي. په دې معنی چې موږ په دې د سر په سترګو وګورو چې د حکومت مشران په ځانګړې توګه اشرف غني د امریکې دوکنو وطن نه غواړي، هغه په ښکاره باندې په خنزا فشار راوړي چې تاسې مه وځئ، هغه په پټه باندې ټرمپ ختم کیږي چې خیر ده موږ به په مصارف کم کړو، څنګه نور بنګار دره کوي، دا نور مرته مره کوي، خو مه وځئ رانه. دا تا د دغه اشرف غني خطوه نه ورده، هر ورځ د دوی د بیانې نه ورې چې په افغانستان کې د امریکایي دوکنو ته موږ په ګټه دي. همدا حکومت تر امنیتي تړون امضا کړی نه دی، خو دا که دوی امریکا نه غواړي امنیتي تړون د فسخ کړي، امنیتي تړون امریکا ته دوی چې موږ په کار نه یاستی تیار، په مسکو کې د همدې نظام حامیان دي، استادتات د همدې نظام حامي ده، قانون دي د همدې نظام حامي ده، کارده د همدې نظام حامي ده، د دې حکومت وزیران پکې دي، د جمهور رئیس پکې ده، مطرح سری پکې دي.
خو تسلیم دی ونی سي ام داول د دیو چې موږ امریکا نه غوړو امریکا نه چې موږ نه وځو لنل ترام یو چې موږ د وسان نه وځو او څنګه ته نږدې شو یو مته نه باندې ته ودی وزي د سیاست مدار نه ته ودی وزي خو هم دغه چرغونی ټینګار کې پټ خطو نه چې نه مو وځي زاري ورته چې نه مو وځي دومره هدف پر انتاف کوي چې هغه پیسې دا سره کوي دین نه موږ توبه درته خو مو وځي چې دغه کته سوځي د موږ حکومت به خامخا مخوري نو یوازینی لار د صلح خبرې چې نتیجه باید ورکړي تر څو جنگ ختم شي او د بهرنۍ ځواکونو حضور ته دلته هیڅ ډول پلمه پاتې نه وي د سوینه خبر بیا کوم او تر څنګه دغه د امریکایي ځواکونو ته بر بټوم خود جواب ورکړي هیڅ څوک د امریکا په جبه د بخپ ممد باندې متکی شي به په کې به کنه کېږي هغه توک چې افغانستان سره تړاو نشته ده هغه د پنګ به یک دغه د افغانستان دی چې مغه امریکا ته دی ورشي زوای مخری خبر مداد چې هغه د پلیټیکر نه چې امریکا د ته پد شي دوی د په بیک وخت بیرته مغه وطن د مته کور دي بیرته امریکا ته ورشي دوی د مرسره لاړ شي ګډې په ګراني په موږ نه ته په دوی ورشي ورته ډیره زیاته مننه کوم قاضي صاحب په دې هله چې نظر او هر اړخیزه د افغانانو پر ګټ صلح راشي نه د افغانانو پر زیان تر بیا هم په لاس پارم خلاصو کلاس